اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو تاسو ته زه نن یو بل شی درښوم چې هغه تاسو ته ډېر کم خلکو ته معلوم دی. نو دا ویډیو پوره وګورئ چې ستاسو سر په خلاص شي. چې سر مې په خلاص و انشاءالله د یوټیوب مخ ته کوم پروسس چې دی هغه به تاسو ته ډېر اسانه شي. نو راځو د ویډیو خواته ټیم به نه ضایع کوو. ویډیو لږ اوږده ده خو تاسو یې پوره وګورئ چې سر مې خلاص شي. نو سر مې چې خلاص دا زما خواري بیا ضایع شوله چې زه تاسو ته ویډیو جوړوم. تی به اول څه وکئ، پلی سټور له به راسئ. صحیح دی، په پلی سټور کې وای ټي سټوډیو سرچ کړئ. صحیح دی، وای ټي سټوډیو دا چې مې سرچ کړله دا یوټیوب سټوډیو ګوره رالی. یوټیوب سټوډیو به اوپن کړئ. صحیح دی، یوټیوب سټوډیو چې اوپن کړئ په هغه کې به خپل آی ډي اوپن کړئ، کوم آی ډي باندې چې ته چینل جوړ کړی دی. نو دا ویډیو ډېره اوږده ده خو زه تاسو ته داسې مختصره درښوم. صحیح دی، دا ګوره دا اول سر کې ماته ډیشبورډ رالی. ډیشبورډ کې دی ماته ویوز راښکاره کوي، واچ ټایم راښکاره کوي، سبسکرایبرز راښکاره کوي، اسټیمیټډ ریوینیو ښکاره کوي چې څو روپۍ ماله راغلي دي. صحیح دی، لاست 28 ډیز کې صحیح دی، لاست 28 ډیز دلته بالا یې لیکلي دي. دا صرف د 28 ورځو حال ماته راکوي. صحیح دی، بیا دلته لاندې راسه دا دویم نمبر باندې چې کوم ټیم ته ویډیو اپلوډ کوئ ته انلیسټډ دی، پبلیکوئ استعمال پبلیکوئ استعمال انلیسټډ دی. چې انلیسټډ مې کړه بیا به ته سټوډیو له راسئ، دا سټوډیو له دلته به بیا ته خپل آی ډي خلاصه کړئ دا خپل ویډیو. صحیح دی، دا کانټینټ ته راسئ، داسې کانټینټ چې دی په دې کې بالا 4 اپشن دي: ویډیو، شارټس، لایو، پلی لیست. دا 4 سره مثال ستا شارټس ویډیو هم درته درښکاره کوي، لایو هم درښکاره کوي، پلی لیست هم درښکاره کوي. صحیح دی، اوس مثال ما ویډیو اپلوډ کړل، زه راځم په دې کې ایډیټینګ کوم. هلته په یوټیوب کې تاسو ته دا یو اپشن نه درکوي لکه چې دی د ټیګ اپشن نه درکوي. دلته په دا ځای کې تاسو ته د ټیګ اپشن درکوي. ګوره لاندې لیکلي دي ټیګ، کیټګري، کامنټس اینډ مور. صحیح دی، دغه دلته ته ډسکرپشن هم ورسمولی شئ، ټایټل هم ورسمولی شئ. بیا به دلته لاندې راسئ، تی به دا ټیګ ګوره، دا ټیګ به مو ورکوي. صحیح دی، بیا به د هغه بعد دا یو شی ډېر ضروري دی، دا کیټګري چې دا کیټګري به تی خپله کیټګري ایږدي. دا ګوره ما میوزیک ایښی دی، زما ویډیوز چې دي د میوزیک په باره کې دي. که ستاسو خو ګیمینګ دی ګیمینګ کښېږدوئ، که فلمان انیمیشن دی انیمیشن کښېږدوئ، کامیډي دی کامیډي کښېږدوئ. ستاسو کانټینټ په څه باره کې دی هغه داسې ګرده تاسو درکړي دي. سپورټس دی، ټریول ایونټس دی، ګرده د اپشنان یې تاسو درکړي دي. صحیح دی، نو دا ځای کې اکثره ملګري ډېره غلطي کوي. نو دا ځای چې مې پوره کړئ بیا به دغه بعد تی راسئ، دا ګوره پبلیک چې دی تی د هلته چې کوم ټیم ویډیو اپلوډوئ انلیسټډ ایږدئ، پرایویټ یې مه ایږدئ، انلیسټډ دا د مابینځ اپشن ورکوئ. صحیح دی، چې کوم ټیم یې دلته ایډیټینګ کې وکړئ برابر مې کړله، بیا به تی راسئ دلته بیا پبلیک کړئ، پبلیک مې کړئ، بیا سیو کړئ، بالا په کونج کې سیو ورته لیکلی دی، سیو بیا کړئ. صحیح دی، نو دا د مونیټایزیشن اپشن هغه ټیم درکوي چې د یوټیوب 1000 فالوورز پوره کړي، 4000 ګنټې پوره کړي، بیا ته مونیټایزیشن اپشن درکوي. نو د هغه بعد بیا انالیسټیک دی. صحیح سول، انالیسټیک بیا ته چیز درښکاره کوي، بالا یې ګورم زما سبسکرایبرز دی، واچ ټایم دی، لاست 28 ډیز ګرده ماته راښکاره کوي. بیا کومه ویډیو ډېره چلیدلې ده هغه تاسو درښکاره کوي په دا ټاپ کانټینټ باندې. بیا هغه بعد ریل ټایم تاته درښکاره کوي چې ستا کوم ویډیو ریل ټایم ډېر کتل شوي دي هغه درښکاره کوي. صحیح دی، بیا دغه بعد کانټینټ ته به راسې. صحیح دی، کانټینټ ته چې راسې په لاست 28 ډیز کې ستا چیش ډېر کتل شوي دي، شارټس، ویډیوز، لایو سټریم او که پلی لیست چې دی دغه بالا اپشن کې ګوره ویوز دغه تا تر ګرده حال درکوي. صحیح دی، دا ټول تاسو درښوي چې دا ګوره 20000 ویډیوز کتل شوي دي، 1400 چې دی شارټ کتل شوي دي، لایو سټریم 2 دی او دا بل کانټینټ ټایپ چې دی دا 11 دی صرف. بیا به دغه بعد ګوره پبلیش کانټینټ دی دا هم تاسو درښکاره کوي، ټریپیکل ویوز دی دا هم درښکاره کوي. دا هاو ویورز فایند یو، دا ویورز ته څنګه پیدا کړی، سجسټډ ویډیوز کې ګوره زه 45% پیدا کړی یم.
زما ویډیو سجسټډ کې ډیر روان دي. سجسټډ څه ته وایي؟ زه مثال دلته اوس یو ویډیو سرچ کوم، دلته د یوټیوب خلاص کوم، یوټیوب زه اوپن کوم. په یوټیوب کې مثال ما وسول سمیع الله سیلاب څه دی، سمیع الله سیلاب، دا ما سرچ کوي. اوس د په یو غانه پسې زه ګرځم، دا د سمیع الله سیلاب کم غانې چې دا اوس دلته ښکاره شوې، دا ګوره دا ګرځي سجسټډ، دې ته سجسټډ وایي څه دی. د دغه غانو سره مثال زما غانه اوس یوزی راشي، دا ګوره دلته زما چینل رالی سمیع الله جوړه پښتو ټپې څه دی، دا زما په سجسټډ کې رالی. د دغه ویډیو سره زما ویډیو چې دی سجسټډ شوي دي، بالکل د په طرز باندې جوړ شوي دي څه دی. نو دا سجسټډ دې ته وایي. بیا به دغه بعد لاندې راسي ټاپ ریمیکس. ګوره دغه ریمیکس هغه ته وایي چې زما د ویډیو څوک شارټ ویډیوز جوړ کړي، زما کوم اواز چې دی، زما غانه چې ده دغه څه دی د کوچنی کلیپ وباسي، نو هغه ته دی ریمیکس وایي. دا یوټیوب والا دا وایي چې باید دا تا ته ښکاره کوي، دا یو چې دی 33 ریمیکس ویوز دی، دا بل 30 ریمیکس ویوز دی، دا بل 16 ریمیکس ویوز دی، دا بل 2 ریمیکس ویوز دی. دا دغه بعد راځو اډیونیک. له اډیونیک بیا چې دی ریټرن ویورز، ګوره چې ما ته واپس راغلی دی هغه ویورز څو دي، دا ګوره 260 باندې اوس زیات روان دي 2.3 کې صحیح سو. نیو ویورز چې دی په دا شنه لیک کې دي، او زاړه ویورز چې دی هغه په دا بله بنجڼي لیک کې دي، په دا دوه کلر کې دي صحیح دی. بیا دغه بعد ایج تا ته ښکاره کوي چې د څو عمر کسان ستا ویډیوز ګوري. 18 سے 24 کلو والا چې دی 54% دی، 25 او 34 په مابین کې کوم کسان دي هغه 36% دي. دا ټوټل تا ته دغه ایج د ښکاره کوي چې باید دا کسانو کتلي دي. بیا دغه بل لاندې ګوره بیا میل څو کتلي دي، فیمیل څو کتلي دي، دا نور. بیا دغه باندې لاندې راسته ټاپ جیوګرافیک چې دی، په پاکستان کې څو کتل شوي دي، افغانستان کې څو کتل شوي دي، یونایټډ عرب امارات کې څو کتل شوي دي، یونایټډ سټیټ کې، انډیا کې، دا ګرده تاسو د ښکاره کوي صحیح دی. دا بل لاندې واچ ټایم فور سبسکرایبرز صحیح سولو. نوټ سبسکرایب 91% کسانو زه نه یم سبسکرایب کړی، او 8.8% کسان چې دی زه سبسکرایب کړی یم. نو دغه بعد چې دی اودر ویډیوز اډیونیک واچډ، دا کوم زما ویډیو چې ما چې در وښول چې په سجسټډ کې راځي صحیح دی. نو دا کسانو سره زما ویډیو د دغه خلکو سره هم راځي. دا ګوره دا چې څه ویډیو دي دغه سره زما ویډیو مالا سجسټډ کې راځي، دا هم زما رقم کنټینټ دی صحیح دی، دا زما سره یو ځای دی. نو دغه بعد بیا دلته تا ته کمنټ ته ښکاره کوي چې څوک تا ته کمنټ درکوي، دغه جواب ته ورکولی سي په دا ځای کې. دا ځای د هغه دپاره ورکړی دی. بیا دغه بعد مونیټایزیشن دی چې کوم ټیم دلته زما خو نو اوس مونیټایز دی، ستاسو نه دی مونیټایز. 2 دانې لیکې به تاسو د ښکاره کوي. زه به بل چینل خلاص کړم، هغه به زه تاسو د ښکاره کړم. اوس دا چینل ما خلاص کړي، زه مونیټایز لرالم صحیح سو. دا ګوره زما 4000 دغه چې دی سبسکرایبرز بالکل پوره سوي دي، 1073 دي، په 1000 سبسکرایبرز غواړي. او دا بل شنه لیکه چې د ګوره ستاسو به 2 لیکې وي، که سبسکرایبرز پوره وو نو بیا به 1 لیکي، که نه 2 لیکې وي. چې دواړه پوره سي بیا دا دواړه ختم سي، خالي د مونیټایز اپشن درکړي چې په ولاړ سه اوس ایډسنس له ولاړ سه په هغه کې ستا چینل مونیټایز کړه. نو چې کوم ټیم ستی چینل دغه 2 اپشنه پوره کړي، واچ ټایم او سبسکرایبرز، نو بیا دغه بعد ایډسنس له به ځې په هغه کې به ته خپل اکاونټ جوړوې، دا ستا خپل یوټیوب ورسره اټیچ کوې، نو بیا دلته تاسو ته د دې پیسې را روانېږي، د دې ریوینیو شروع کېږي. نو دا چینل ګوره اوس زما هغه 3472 ګنټې واچ ټایم د دې هغه پوره سوی دی، 4000 ریکوایرډ صحیح دی، 4000 پوره دی زما څه غواړي. نو دا و یوټیوب سټوډیو. که مې ویډیو خوښه سوي لایک یې کړئ، زما چینل سبسکرایب کړئ، او دا د نور ملګرو سره هم شیر کړئ چې د هغو هم په دې شي باندې سرخلاصي چې وایي ټي سټوډیو څه ته وایي. نو دا وایي ټي سټوډیو په باره کې ما تاسو ته معلومات درکړئ. مننه، الله حافظ.